څنګه کولی شو موږ واتس اپ د یو بل موبایل نه خپل موبایل ته راولېږو او بیا یې انسټال کړو. مخکې مو ویلي وو چې دوه طریقو باندې انسټالېږي، یو آنلاین انټرنټ نه ډاونلوډ کوو، بله طریقه دا ده چې یو بل موبایل نه خپل موبایل ته رالېږو د زیپیا یا سیشیار یا یا بلوتوت یا وای فای ډایرکټ په هره طریقه چې تاسو رالېږئ په یوه طریقه باندې رالېږئ یا یې له کمپیوټر نه خپل موبایل کې اچوئ. دا هم یوه طریقه ده چې امکان لري تاسو سره سیټ اپ په کمپیوټر کې موجود وي، له کمپیوټر نه موبایل کې اچوئ او له هغه جې بیا انسټالوئ. څنګه کولی شو واتس اپ خپل انډراید موبایل کې انسټال کړو؟ دوه عامې طریقې دي چې لومړۍ طریقه دا ده موږ یې لکه ملګري نه خپل موبایل ته رالېږو له هغه جې انسټال کړو. دویمه طریقه هغه ده چې موږ د ملګري موبایل کې نه وي، بیا کولی شو موږ انټرنټ نه ډاونلوډ کړو. نو لومړۍ طریقه درته کار کومه، راځو ډایرکټ همغه اپلیکیشن ته چې کوم ما رالېږلي وو په اپلیکیشن کلیک کومه. اپلیکیشن مې کلیک کړ، یو ثانیه ورته درېږو. انسټالیشن کې د اپلیکیشن معمول لږ غټ دي، کوم اپلیکیشن چې سایز یې لږ غټ وي هغه لږ وخت اخلي. نو دغه طریقه ده. اوپن کومه، اګریډ اینډ کنټینیو. کله مو چې انسټال کړه، د انسټالیشن نه پس هر یو نمبر چې موږ ولرو، هر ملک کې چې یو د هغه په نمبر باندې موږ خپل واتس اپ جوړولی شو. نو دا طریقه په نورو ویډیوګانو کې شته، خو په همدغه ویډیو کې یوازې موږ همدومره چې دغه د انسټالیشن هم په نظر کې نیولی وو، تاسو ته مو انسټالیشن وښوده. هغه په بله ویډیو کې بیا کتلی شئ چې ټولو کې یو شان ده، نو ځکه موږ ورته بېله ویډیو